چې دې دا انتخابات کوي یا ټاکنې کوي که یو څو قسم د یوه طرف بالای وي هغه بیا دا دغه ملک دغه په حق کې فیصله دغه دغه کوي چې دا د دې ملک ګټون ده. هغه خلک چې په دین کې تخصص لري څوک به شرعي نظام حاکم کړي؟ هېڅ امکان د دې نشته چې یو څوک دي په هغه لار کې تربیه شوی چې په شل کالو په دېرش کالو پنځوس کالو کې د علم و د جینو د مدرسې مخ نه یې لیدلې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو محترم استادانو او د قوم او د ملت مشرانو، هغه وخت را نږدې کېدونکی دی چې موږ تاسو به رخصت سره اخو او خدا پامانی به سره کوو او دغه مجلس چې موږ تاسو دا څو ورځې سره پکې راټولو دې ته به خاتمه ورکوو. الله جل جلاله دې وکړي چې بیا موږ او تاسو ته پروردګار عالم جل جلاله داسې موقع راته مساعده کړي چې بیا سره یو ځای شو، بیا سره ووینو، بیا سره کښینو، په خپل مابینځ کې تذکرات سره وکړو، په تفاهم سره وکړو، تاسې موږ ته مشورې راکړي، ستاسې په هدایاتو سره موږ زړونه و فکرونه منور وګرځېږي. الله جل جلاله خو دې وکړي چې په دوران کې د دا څو ورځو چې تېرې شوې تاسو ته تکلیف نه وي رسېدلی او که سوي وي د هغه بخشش کوو درڅخه غواړو. که موږ ته ستاسو د طرفه عفو وشي موږ به ډېر خوشحاله سو، ځکه چې څه رقم چې ستاسې د شانه سره مناسب خدمت وي هغه به موږ نه وي کړی. شاید داسې به پیرسه وي چې ډوډۍ به پر وخت نه وي رسېدلې، چای به پر وخت نه وي رسېدلې، خدمت به پراخ هغه شکل چې ما حقو تاسو محترمین حق لري نه به یې سوی، نو د دې ټولو بخشش معافي درڅخه غواړو. الله جل جلاله دې ستاسو دغه تکالیف په سپینه ږیره په ذوب سرعت سره چې ټوله ضعفا دي سپین ږیرې شیوخ دي د لرې لرې ځایو څخه راغلي دي، پروردګار عالم دې د دوی د هر قدم په بدله کې په جنت کې آواز ور نصیب کړي. الله جل جلاله دې د دوو مبارکو شیوخو او قومي مشرانو مخلصو مسلمانانو په برکت سره دا زموږ ملک بیا د داسې ستړیاو راوساتي. الله جل جلاله موږ د عملک ته الله جل جلاله په دا منور مبارک شریعت سره راشایسته کړي. الله دې مو د ټولو دښمنانو مخان تور کړي، دنیا نه غواړي او نه هغه خلک چې په دې ملک یې شل کاله هر قسم مشکلات پیش کړي دي، بیا هم غواړي چې دا ملک نور هم ستړی و ذلیل و خوار و د شهداو بیا کور جوړ کړي. الله دې هغو ته هدایت وکړي، که هدایت یې نصیب نه وي الله جل جلاله یې په خپل قدرت سره تباه و برباد کړي. الله دې مو دغه ولس چې نور اوسي او څه د آرامۍ سا کښلې د خدای تعالی دې بیا د ستړیا او د خواروی راوساتي. محترمو نورې خبرې خو نه کوم، فقط یوه خبرې ته اشاره کوم. مطلب مې دا و چې ستاسو سره خدا په امانۍ وکړم، تاسو موږ ته عفو بخشش وکړئ، موږ به تاسو محترمینو ته دعاګانې کوو چې الله مو سفر په خیر که الله جل جلاله مو تر خپلو ځایو پورې په عافیت او په سلامتیا سره ورسوه. دنیاوال زموږ ستاسو د ملک سره یو عجیبه لوبه کوي، په خپل ملک کې چې دوی دا انتخابات کوي یا ټاکنې کوي
که یو څو قسم د یو طرف بالای وي هغه بیا دغه ملک دغه په حق کې فیصله دغه دغه کوي چې دا د ملک ګټونکی دی. او زموږ استاذ په ملک کې چې ټول مسلمانان متدین خلق دی د شریعت مقدس غوښتونکي دي، بیخي کم خلق د حجاب غوښتونکي دي، د اسلامي اصول غوښتونکي دي، خو ډېر لږ خلق دي. بیخي بیخي داسې به وي چې بیخي به په نیز شمار وي، خو دوی د دې ټولې جامعې د دې 40 میلیونو نفوس احترام نه کوي. دغه محدود شمېر د خلکو حمایه هم کوي، ملاتړ هم کوي، او پر امارت غږونه هم کوي چې د اولس دغه په نظر کې ونیسي. د اولس غوښتنې خو په نظر کې یو شرعي اسلامي نظام دی، امن دی. زه یو مثال درته وایم د سطر په باب، لکه دغه استاذانو چې څه بیانات وکړله، ډېر محدود شمېر زنانې به په افغانستان کې چې د دې سطر او حجاب سره مخالفت کوي ډېر به کم وي، او په تمامه معنا سره د افغانستان ټول اولس او ټولې زنانې چې څومره مرګ ته به ځان ورکړي، خو بې ستري بې حجابي نه خوښوي. دا موږ تاسو ته تجربه ده. زه به یو نمونه درته ووایم. څه وخت مخکې ستاسو د استاذانو به د ټولو په یاد وي، دا د توپکیانو دوران لا پای ته نه و رسېدلی، فتحه نه وه راغلې. په قندهار کې یو زنانه توپکي دا ټولو خلکو به دا حالات په سترګو لیدلي، او یا بیې په غوږو اورېدلي چې یو توپکۍ په اخته دي، مخې ورلڅوي. دا زنانه په جواب کې ورته وایي، وایي ضربه مې که، تعجب دی، وایي ضربه مې که، مرګ و شهادت مې قبول دی، خو تا ته مخ ښکاره کول زه نه قبلوم. دا د دنیا لیونیان و دغه ته نه ګوري، او دا خو د افغانستان هغه اکثریت، بلکې ټوله د دغه طرفداره وي. خو دا یو څو دانې لیونیانې شپرې دغه کې شګایه چادري سودلي، ځای پر دې پردي او پر شرعي جاب باندې تنقیدونه کوي. دا دنیا و دغه ته ګوري، د دا ټول ملت و هغه خواسته ته نظر نه کوي، خو د دوی په مابین کې فیصله یو رقم کوي. د افغانستان د مظلوم ولس په حق کې بیا فیصله بل طرز وي. نو الله جل جلاله دې موږ او تاسو ته اتفاق را نصیب کړي. الله دې دا د امارت ټول مسؤلین ستاسو د نیکو مشورو و هدایاتو څخه او ستاسو د لارښوونو څخه برخمن وګرځوي. محترم استاذانو، په ټولو اوقات کې موږ ستاسو مشورو ته، ستاسو هدایاتو ته، ستاسو تګلارو ته احتیاج وي، په دې کې شک نشته. دا اسلامي نظام دی، موږ غواړو چې په دې ملک کې اسلامي نظام حاکم وي. اسلامي نظام خو بیل علما او بل څوک نشي دغه کول. څوک د اسلامي نظام حاکمیت چې عالم نه وي څوک په پوهیږي؟ اوس په دې خبرو کې ګایې ده د خبریالانو خبرې زه اورم، وایي دا اوس کې چې شیخ صاحب محترم دلته راغلی و، پرون یو بله ورځ شا سه پوښتنه کولم، شپه به خبرایي و یو خبریال شیخ صاحب داسې ویلي، دا خو نو روا خبره نه ده. دا خبریال ورته وایي، وای دا خو نو روا خبره نه ده چې دا فیصله ده کړې ده، دا خو د خلکو حقوق دي. تعجب خدا ده، یو خبریال د دې علماو پر فیصله باندې د دی تنقید پر کوي چې په ټوله حیات یې یوه ورځ د اسلام په مدرسه کې نه ده تېره کړې، ټوله زندګي یې په دغو شیانو کې تېره کړې. اوس د علم د شریعت فیصلې یا یو خبریال کوي، یا یو بل د پوهنتون رئیس، یا یو بل انجینر صاحب کوي. نو خو موږ که د انجینری پوښتنه وای، یا د یو بل سیاست پوښتنه وای، د یو تعمیر پوښتنه وای، د انجینر بیا کوو. او شرعي احکام چون هغه خو بیل علماو، بیل د هغه خلک چې په دین کې تخصص لري، څوک به شرعي نظام حاکم کړي؟ هیڅ امکان د دې نشته چې یو څوک دې په
په هغه لار کې تربیه سوی چې په شل کالو په دېرش کالو پنځوس کالو کې د علم و د مدینو د مدرسې مخ نه یې لیدلې. هغه په شریعت هم پوه دی، په اسلامي احکام هم پوه دی، او نعوذ بالله خدای نه کرده هغه کسان چې پنځوس کاله یې د دغه پند تخصص کړي د احادیثو د تفاشرو د فقه شریفیو هغه چې فیصله کوي وایي دا داسې فیصله ده چې د شریعت سره برابره نه ده. نو الله دې موږ تاسو ته د الله د قوانینو تطبیق موږ او تاسو ټول ملت ته رانصیب کړي. بیا بخشش درڅخه غواړم، الله دې بیا موږ تاسو سره یو ځای کړي، خدای تعالی مو ښه ژوند نصیب کړه، الله مو حفاظت وکړه، خدای تعالی مو په خیر او په عافیت سره تر خپلو ځایو ورسوه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سلام علیکم. وعلیکم السلام. خیلی جوړ تکړه سر صحت مند بخیر. چی حال دارین؟ شکر الحمدلله. اسم مبارک؟ نوم شفیق الله. شفیق الله جان، باشنده این منطقه هستی؟ آه سر. چطور از عباسازی خودتان باز کار میکنیم؟ او لګم د لاسګاړه بیچاره او باس هم بس کله سل کله یو نیم سل کله دوه سوه دا پاتې کیږي. ازدواج کردی؟ څنګه؟ ازدواج واده مې او واده مې کړی، څلور بچی مې. څلور بچی؟ نانوار خانه دیگه خودت هستی؟ آه. چی کار میکنی؟ همی کراچی میبرم کار میکنم پس میایم. چقدر روزانه عاید داری خودت؟ روز 100 روپا 200 روپا میشه. دمی منطقه میشینی خودت؟ آه اینا میجه خانه ایم هست. چقدر وقت میشه اینجا زندگی میکنی؟ یک دو ماه میشه که آمدی. ما از نینگرار. از نینگرار آمدی دیگه، از وطن آمدی جان. آه. نور محمد جان، شفیق الله جان، چطور از بازسازی ها راضی هستی نیستی از این کار؟ چرا نه، بسیار خوب است، وطن جور میشه، وطن خوب میشه، چیز آبادی میایه، بسیار خوب میشه، او زندگی کس جوړ میشه. من زندگی ما جوړ میشه، کاروبار ما جوړ میشه. یج احمد هم برش گفتم خیر است، برای ما کار پیدا کو. پس تو را کار گرفت نه گرفت؟ ما را کار نگرفت، برای کلی ش گفتم برای ما کار نگرفت. پیش خود مسئولشان هم رفتی؟ آه پیش مسئولش هم رفتم، برای ما کار نگرفت. باز گفتم باز امیر کراچی خود گرفتم. خودت در این پروژه دیگه کار نمیکنی در این بازسازی؟ نه نه نه. چی گفتن برای خودت وقتی گرفتی؟ میگن نپر ما پراست، میگن ما کار بس است. خیر انشاءالله کارا بهتر و بهتر سر شد. خودت با روزانه چقدر راید داری؟ در این کراچی؟ در کراچی 100 روپا 200 روپا یا شوه یا نشوه. باز چطور از مصارف هم میکشه 100 روپا 200 روپا؟ نه والا از خانه دو ماه میشه که پیسه مانده. خانه و خانه والا میای میگه پیسه بده. خانه کرایه است؟ کرایه است. 4000 روپا، 4500 روپا میدم. نانوار خانه دیگه خودت هستی؟ آه قربان. سلامت کنم، پیام هر گفتنی داری کمرای ما در خدمت. تشکر. خانه تان آباد. کل وطنای ما سلام میگم. بر شما هم سلام میگم. تشکر. سلامت. تا آخر با ما باشید بیننده های عزیز. گزارش ما ادامه داره، میریم به سمت دیگه هموطنای ما که در این منطقه زندگی میکنن. در این قسمت از برنامه بیننده های عزیز شما در تصویر مشاهده میکنین چند کودک اینجا فوتبال میکنه، امروشان صحبت می داشته باشیم، خوشحال هستن از بازسازی منطقه شان. یا خیر سلام، خوب هستی؟ خیلی خوب هستم. تو چطور هستین؟ خوب هستین. شکر. اسمت؟ محمد صداست. محمد جان، خوش هستی که سرکتان بازسازی میشه؟ بله. باز وقتی بازسازی شد دیگه فوتبال کردن نمیتونی اینجا؟ باش شو میتونه. شو میکنی؟ بله. ها در این منطقه زندگی میکنی خودت؟ بله. چقدر وقت میشه اینجا زندگی میکنین؟ 17 سال. 17 سال. مکتب خو میخونیم؟ بله. صنف چند مکتب هستی؟ صنف 5. 5. باز لایق هستی یا نه؟ بله. یا مثلا من درس نمیخونی؟ میخونم. درس میخونی. چندم شدید امتحانا؟ امتحانا حالا دیگه دو نمره داخل کرد. آه اونم مثلا من درس ازی محمد جانم کس مثلا من درس میخونن. دیگه از ما تو کسیم، از طرف آخر اول میشیم نه؟ بله. محمد جان،
باز چطور است دایی بازسازی از فامیل شما که از کار میکنه یا نمیکنه؟ پدرم است. چی کار میکنه دایی بازسازی؟ شاو موتر چیزی داره. نه دایی کار سرک پدرت کار نمیکنه؟ نه نمیکنه؟ نه. خب سلامت. کدام پیام حرف گفتنی به همسند سالایت داری؟ نه خیر. سلام علیکم. خوب هستی؟ خب میمون آمده. میمون آمدی؟ خیر چطور هستی؟ خوب هستم. شما چطور هستی؟ خانه کی میمون آمدی؟ خانه ازیا. خانه محمدشان؟ من عزیز از ایراد هستم. از ایراد هستی. چقدر وقت میشه آمدی؟ 20 روز میشه دیگه. چطور است با ساعت تیر شد اینجا نشد؟ خوب است ساعتم تیر شد. دیگه فوتبال میکنی با سرک جور شد دیگه فوتبال هم کدن نمیکنی؟ آره دیگه با میرین در پارک فوتبال میکنیم. چطور است با دایرات ساعت تیر بود یا در اینجا؟ نه دیگه در اینجا دیگه کسی نیست. اینجا خوب شار است دیگه نه؟ خوب است. درس میخونی باز؟ باز قدر وقتی که اینجا اومدی باز درس های چطور میشه؟ درس های من میخونم. دوز دایرات باز پس که بری ادامه میتیم. شما چند بودی؟ میرم سنف ده میسال. سنف ده بودی؟ دیگه ساعت تیر شد از اینجا بازسازی ها خوب میگذره؟ اونجا بازسازی کردن سرک ها کلا جور شده. اونجا سرک های ایراد بازسازی شدن؟ اونجا مقبول است یا اینجا؟ اینجا خوب است اینجا هم نگه. نه یکی چه انتخاب کن؟ اینجا خوب است. اینجا خوب تر است. اینجا ساعت تیر میشه نه؟ اینجا دیگه شعار است هر کس هم میبینی مردم هم میبینی نه؟ بیشتر مردم از دیگه. چطور از بازده پارکای تفریحی برده تا محمد یا نبرده؟ خوبه برده. برده؟ تو باز از محمد که در کلان هستی تو باید ببریش نه؟ آره. ادامه دار عزیزایم گزارش ما میریم به سمت دیگه هم وطنهای ما. کدام پیام حرف گفتنی داری؟ نه خیلی. خوربانه. با ما باشید عزیزایم. یک و یک مردم این منطقه از این بازسازی خوشحال هستند. خیلی خوش هستند که بعد از سالها این گوشه این سرک این منطقه شون بازسازی میشه. انشالله که کوچه های فرعی سرک هم روز شاهدش باشیم که بازسازیش آغاز شده. میریم ادامه داره با ما باشید.